په دې خفه نه یم چې څوک د لوستلو نشته، په دې خوشحال یم چې مې کور د کتابونو ډک دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، ویس کرنی یم د کرنی ټي وي په شیشه باندې نیغ په نیغه تاسو ته مخاطب یم. د کتابونو په لړۍ کې نن راسره دوه کتابونه دي، یو د نثر دی او بل د نظم دی. دواړه کتابونه چې کوم دی دا د سراج الدین سیرات صاحب دي. زه دسمبر 2020 کې سوات ته تللی وم د ارمان سراج ملاقات له، نو په هغې ملاقات کې ما له سراج الدین سیرات صاحب یعنی د ارمان سراج والد صاحب هغوی ما له دا دوه کتابونه راډالې کړي دي. د دې یو نوم دی جړا په ترنم کې او یو دی منظر او پس منظر. دا منظر او پس منظر چې کوم دی دا د نثر کتاب دی او جړا په ترنم کې دا د نظم کتاب دی. یاد دې وي چې پښتو ادب ته د نظم سره سره د نثر هم ډېر زیات ضرورت دی او تاسو ته پته ده چې نظم ډېر لیکلی کېږي او نثر کم لیکلی کېږي او نثر نه موږ ډېره زیاته زده کړه کوو ځکه چې دا ډېر زیات کم لیکلی کېږي. منظر او پس منظر په دې کې په مختلف موضوعاتو باندې خبرې شوي دي او ژړا په ترنم کې په دې کې کیتې لیکلي شوي دي. نو دې نه به تاسو ته یو څو کیتې ووایم. زما سره نور څه دي بس شعرونه او بچي دي، یو دغه مې اولاد دی او بل دغه مې اولاد دی، نظر شته نه مې زور شته نه بګلې او نه جاګیري، د زړه کور مې د مینې په دولت باندې آباد دی. یو دوه شعرونه نور دي چې زما خپله ځاني ډېر زیات خوښ شوي دي، ډېر مشهور هم دي. هغه خو به د دې وضاحت وکړم چې دا هم د سراج الدین سیرات صاحب دي چې ښکاري چې ځواني لاړه بوډا شومه، نرم خوراک سخت را باندې ولګي او ځان باندې چې ډېره خواري وکړمه ښکلی شم خو وخت را باندې ولګي. داسې عجیبه وطن کې ژوند کوم غل پکې په جار وایي چې ساز یمه او څوک چې د بندیانو بندګي کوي چغه کړي چې زه د حق اواز یمه. څوک چې مې د زړه کوره ویستلی دي هغه خلک اوس زما په سر کې دي او لږ مې د نظره غورځېدلی دي، ډېر مې میشته شوي په نظر کې دي. بس د ځواني تېره شوه بوډا شومه، نور په ګرانو لارو باندې نشم تللی او اوس په د ځوانانو تماشې کوم، ستړی شوم د چا نازونه نشم وړی. خلک دېرش روجې اختره د پاره نیسي، دا متل دی چې په غم پسې ښادي وي، د ژوند سختې غلامۍ په ویښېدو وي، په پستۍ کې د کامونو آبادي وي. نو کتونکو نن چې ما سره کوم دوه کتابونه د سراج الدین سیرات صاحب، یاد دې وي چې سراج الدین سیرات صاحب نه صرف یو ښه شاعر دی بلکې یو ښه انسان هم دی. مونږ تلي مونږ له ډېر زیات عزت راکړی او مونږ له تپوس کوو چې هر څوک ولې تلي دي. ډېر میلمه دوست او میلمه فال سړی دی، الله دې همدغه رنګې لري او ډېر زیات نایس انسان دی. نو دا دوه کتابونه چې په دې باندې ما تاسو ته اوس ویډیو وکړه، جړا په ترنم کې دا د نظم کتاب دی او منظر او پس منظر دا د نثر کتاب دی. نو تاسو هم کوشش وکړئ چې نثر ولیکئ ځکه چې د نثر پښتو ادب ته د ډېر زیات ضرورت دی. تر بلې خپرونې پورې موږ له راکړئ اجازت. هر چېرته چې ښاد آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.